Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dostano, nun zamung sara da CorelDRAW dvayam dars da. Pa dvayam dars ki ba inshallah laka sanga ta sutam makhke ma installation uko aw da CorelDRAW pijan guli me dars ra ukla. Che CorelDRAW kum graphic designing program da aga pate dars ki mungu ayala. Agar che yo so raze darsuna rana mishwal da sa mushkilat wajina. نن به انشاءالله من پا دویم درس بانده کار کو پا CorelDRAW X7 بانده گوره ما چه CorelDRAW X7 20 هم را سر موجود ده کدا اکسپیر نهی نو پا ده با کار در تاو کم کنی بیا با پا X7 بانده کار در تاو کم مشکل نه ده دوارو نو به انشاءالله کار کو پا خپلوار بانده دوستانو چې کله هم CorelDRAW زموږ سره رن شوله 2020 ورژن دی یا 2020 ورژن باندې کار دی زمونږ اول زمونږ سره د ټولو نه مخکې ګیټ سټارټډ دی ګیټ سټارټډ تاسو کولی شئ چې سټارټ واخلئ لکه نیو ډاکومنټ تاسو ته درکړی دی کولی شئ چې نیو ډاکومنټ دا ورک سپیس چې دا کوم دی دا زمونږ فرنټ کې چې کومه حصه موجوده ده دا ټول دې ته ټول ورک سپیس وایي ورک سپیس هغه ځای ته ویل کیږي چې په کوم ځای باندې تاسو کار کوئ هغې ته ورک سپیس ویل کیږي نیو ډاکومنټ په نیو ډاکومنټ نه مخکې یو څه زمونږ سره نور شیان دي چې ګیو ایټ اټرای ده او بل زمونږ سره ګیو ایټ اټرای ده او ډسکور دی او ډسکور دا هغه شیان دي که چیرې تاسو سره مطلب نیټ کنیکټ یې ډاونلوډ کوئ هم شی ځان سره تیار جوړ شوي دي او بعضې کې افلاین هم ورکوي نو افلاین هم تاسو کولی شئ چې اټومیټیکلی انټر کوئ یا د دې ځینې راواخلئ دغه دی زمونږ سره ګوره تیار افلاین جوړ دی نو کوم شی چې افلاین زمونږ سره جوړ دی هغه تاسې دلته نه چیک کوئ شئ دغه شانتې نور هم ډېر ډیزاین موجود دی چې هغه ټول تاسې او که چیرې تاسې دغه ډیزاین وغواړئ چې ایډیټ کې ایډیټ کوئ هم شی په ایډیټنګ کې هم کار ته راخیستی شئ دا تاسو ته یو فارمیټ درکوي یو شکل درکوي چې دغه په CorelDRAW کې دغه ډیزاین دغه شانتې جوړ شوی دی انشاءالله دغه شانتې ډېر ډیزاینونه به مونږ په خپله رسموو په خپله به یې جوړوو چې تاسو ته د هر څه ظاهری پتو لګیږي د کیبورډ نظم کنټرول نیسم A4 وایم دغه پاڼه بندوم بیا واپس خپلې پاڼې ته راغلم بیا راته وایي چې ګیو ایټ رای دا دویم زموږ سره بل ډیزاین دی چې هغه تیار زموږ سره افلاین په CorelDRAW کې موجود دی آیس کریم ډیزاین دی نو دا هغه آیس کریم F2 د کیبورډ نه وایم چې کله مې F2 وایا تاسې ځان ته داسې زوم کوئ شئ کله مو چې زوم کنو بیا دلته تاسې په ټول په کلیک کوي نو د یو ځای نه بل ځای ته هم وړی شئ که چیرې مو آن ګروپ کړه نو دغلته تاسې بیا په دې ډیزاین کې هم په تیار ډیزاین کې چې کوم جوړ شوی دی په هغې کې ایډیټنګ هم کوئ شئ که آن ګروپ مې آل کړه نو بیا تاسې کولی شئ چې په هر یوې ایسه کې جدا جدا ځان ته ایډیټنګ وکړئ دا تیار جوړ شوي ډیزاینونه په CorelDRAW کې موجود دي اوس کنټرول زیډ سره بیا ځم کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ انډو سره ځمه نو چې کله کنټرول زیډ لاړم نو دا شیان به بیا زموږ سره یو ګروپ جوړ شي بیا د کیبورډ نه کنټرول نیسم A4 وایم او دلته نو نه غواړم چې سوی کم ځان سره نو ډسکور دی زموږ سره نو ډسکور کې افیکټ لینز موجود دی په دې باندې کار کوم چې دا هم تاسو ته یو مثال سره وښیم چې دا د دې لپاره استعمالیږي تاسو کولی شئ دوستانو چې د دې ډیزاینونو نه پوره پوره ګټه واخلئ او پوره پوره کار تر واخلئ کولی شئ چې په خپله هم دغه شانتې یو ښکلي ښکلي ډیزاینونه جوړ کړئ CorelDRAW یو هغه پروګرام دی که چیرې هم تاسو یو څلور پنځه ورځې په CorelDRAW باندې کار وکړه تاسو کولی شئ چې په دې کې ویزیټنګ کارډ بروچر بینرز وغیرہ هر یو شی په خپله کوئ شئ چې جوړې کړئ تاسو کله هم نه تکلیف وي دا یو داسې پروګرام دی انټرسټډ پروګرام دی په خپله خوښه کې کوئ شئ چې ډیزاینونه کې جوړ کړئ دا وګوره دا تیار مونږ ته یو اگزامپل راکړی ده چې تاسو کولی شئ چې دغه ډیزاین په خپله خوښه کې جوړ کړئ اگر چې ډیر آسان ډیزاین دی ګران کیسه نشته ده خو بیا هم هر یو شی محنت غواړي که چیرې هم تاسې محنت کوئ او وکئ نو تاسې کولی شئ چې د دې نه استفاده وکئ دوستانو بیا راځم کنټرول زیډ سره لاړم کنټرول زیډ A4 مې وایه د کیبورډ نه د فنکشن کیز نه مې A4 وایه کله مې هم چې A4 وایه ما ته به خپل شی
چې په کوم د مونږ سره ورک سپیس ته ډیزاین به واپس خپل حالات هغه حساب را ته وخی چې د ټو ډیزاین په کوم ځی باندې کار کوو نو مین خبره دا ده د ای 4 په زاریه د هغه زو مونږ ته خی چې شیټ کې کوم میډل حصہ ده یا در منځنۍ حصہ ده چې په کوم باندې مونږ کار کوو هغه به ټول را ته وخی ای 2 سره مونږ کولای شو چې هغه ساحه چې په کوم مونږ کار کوو هغه را ته زوم کوي او بیا اف 3 سره زوم ان کیږي او اف 4 سره زوم فل راتا اوټ کیږي او فل مکمل ډیزاین زومینګ براته کوي او که اف 2 مو وای نو هغه ساحه اوټ کوي شی ځان ته چې کومه تاسو ته ضروری ده دوستانو د دې در څنګه شفټ فورم چې کله وای دا تاسو ته مکمل د شیټ حساب خي چې کوم ډاکومېنټ یا پانه تاسو را خلاص کړی دی هغه به ټوله ساحه درته خي بیا راځم کنټرول نیسم ای 4 وایم نو دا ګوره دغه ویلکم سکرین د مونږ سره ځکه نه بنديږي چې کله دلته مونږ بل سکرین را واخلو ډیسکور هغه زمونږ سره اوپن کیږي او دا د ویلکم سکرین زمونږ سره په خپل ځای پاتې کیږي بیا دلته راځم دلته راغلم ګوره یو کولای ډیزاین جوړ کړی دی تاسو کولای شئ چې دې تیار جوړ شو نه هم دې استفاده وکي ولې چې دغه تاسو ان ګروپ کې تاسو کولای شئ چې د یو یو حسینا کارو کې یا خون تر واخلي بیا راځم دوستانو کنټرول مې ونی او ای 4 مې وایا اوپن ډاکومېنټ دا هغه ډاکومېنټ دی په کولډرا کې چې کوم الریډي مونږ مخکې نه مخکې جوړ کړی دی زه راځم چې تاسو یو داسې ډاکومېنټ اوپن کما چې کوم مخکې نه مونږ کار پکړی دا مثال کې تور پر مونږ سره ډېر ډیزاینونه موجود دي دغه یو ډیزاین مې جوړ کړی دا راځم چې خپل انسټیټیوټ یو ډیزاین دی درسونه پرنټ ته مې جوړ کړی دی دا وګورئ دلته راسئ ګوره زیرک انټرنیشنل انګلیش لینګویج ان کمپیوټر اکیډمي زیرک نړیوال د انګلیسي او د کمپیوټر سنتر یا کورس نو دغه ټولو نه مونږ استفاده کوی شو نو کله مې چې دینه استفاده کوی نو تاسو کولای شئ چې د ټولو درسونو نه خوند واخلئ بعضی داسې ډاکومېنټ دي نور هم کچری تاسو سره مطلب سیو ډاکومېنټ موجود وي نو تاسو پاغه باندې هم کار کولای شئ بیا ایډیټ کوی شئ نور کار پکې کوی شئ مخکې مطلب که تاسو هم غواړئ نو تاسو کولای شئ چې دغه ډاکومېنټونه استفاده وکړئ یا کار تر واخلئ دغه د ګوره یو ډیزاین ما شروع کړی دی لا خو مکمل شوی نه دی د کورسونو یو ښکلی ډیزاین دی نو دغه وګوره په کولډرا کې تاسو کولای شئ چې هر قسم ډیزاین ځان ته په خپله رسم کوي په خپله استفاده تر وکړي په خپله خوښه ډیزاین کې جوړ کړي نو یقیني کولډرا د ډیرو پروګرامونو نه یو آسان ترین پروګرام دی چې تاسو کولای شئ چې په خپله خوښه هر قسم پروګرام هر قسم ایډیټنګ پکې وکړي هر قسم کار تر واخلئ دوستانو امید لرم چې په اوپن بجو پوښیوي دا د اوپن کارو زمونږ سره چې د اوپن پزاریا مونږ دغه کار کوي شو راځم د کیبورډ نه مې شفټ ای 4 پریس کا نو مونږ ته ډیزاین خپل حالات راشي بیا کنټرول نیسم ای 4 وایم دغه بندو ما دا نیو ټیمپلیټ کومې چې تیار زمونږ سره جوړ موجود ټیمپلیټ دی هپی برډ زمونږ سره موجود دی دا ډیزاین زمونږ سره موجود دی دا یو خپل ډیزاین دی ګوره دا یو پروفیشنل ډیزاین دی یقیني په دې ډیزاین کې تاسو لګ ایډیټینګ وکړئ نو دغه ډیزاین هم تاسو کولای شئ چې استفاده تر وکړئ یا مطلب فائدہ تر وکړئ ګټه تر واخلئ تیار جوړ شوی ډیزاین دی بس صرف لګ سنا سي ایډیټینګ غواړي چې تاسو ایډیټینګ کې وکړي نو د اف 2 فزاریا داسې کولای شي چې د فنکشن کینم اف 2 وایا داسې هغه ساحه ځان ته زوم کوي شي چې په کوم کې تاسو مطلب غواړي چې ایډیټینګ وکړي زرا غلم دلته مثال کې تور کلی کا مزیره اکیډمي نو زیره اکیډمي یوټیوب چینل ته تاسو ته خراغلاست یم نو دلته کلی کلی مې وای چې ویلکم دلته بولی کما په بخښنه سره ویلکم او دلته مې راغله او تلې کما زیره اکیډمي دوستانو دا تیار جوړ شوی ټیمپلیټ دی دا هر ټیمپلیټ نه تاسو کار کولای شئ چې ګټه واخلئ او دلته تیار مونږ سره جوړ دی نور اندل تراشه یو کولی ټیمپلیټ موجود دی زمونږ سره ډېر زبردست ټیمپلیټ دی د ټیمپلیټس نه تاسو کولای شئ چې پورا پورا ګټه واخلئ ګوره دغه د زمونږ سره تیار جوړ شوی دی خپل نوم ورکا او د هغه نه علاوه مخکې دغه ټیمپلیټ ایډیټ کا تاسو کولای شئ چې یو دا یو کولی ډیزاین ځان د لپاره تیار کړئ
دا د ټیمپلیټ کارو د ټیمپلیټ نه بعد کې زمون کار چې ده هغه د اوس برازو په سٹارټ کې په نیو ډاکومنٹ باندې زمون کار ده په نیو ډاکومنٹ کې دوستانو د ټولو نه مخ کې وتاس خپل ډاکومنٹ ته نیم ورکې چې سنا مو ورکوي تاسو کولای شئ چې هغه نوم ورکې مثال کې طور پر ز جوړوم او ویزیټینګ کارت جوړوم اصل کې چې تاسو څه شی هم جوړوي هغه نام ورکې خو زه یو ویزیټینګ کارت جوړوم استاد وای چې آیا کولرا باندې کار دلته و تاسو ته وای چې په څه شی کار کوي پری سیټ کې تاسو څه څه په کار دي کولرا بای ډیفالت په کار دی ویب در ته په کار دی ډیفالت آر جی بی در ته په کار دی سیان میجنټا یلو بلیک در ته په کار دی کولرا بای ډیفالت موږ په حال په کولرا بای ډیفالت باندې کار کوو بیا راځم تا ته وای چې څو پاڼې غواړي د کتاب د پاره زیاتره ډېرې زیاتې پاڼې او کچېرې تاسو دلته نه پاڼه ایډ نه کوي نو تاسو کولی شئ د دې پلس نه هم دلته ځان سره یو بله پاڼه مطلب راواخلی جمع کوي ځان سره ایډ کوي شي نمبر ا پیج نو دلته یو دوه درې سو پیجونه چې ورکه ته هغه ورکوي شي اوس په خوا به ار جی بی کلر ډېر استعمالې ده چې هغه ریډ گرین بلیک کو نن زمونږ سره اوس په حال زمونږ سره سیان پوه شي او میجنټا یلو بلیک دغه کلرونه زمونږ سره ډېر زیات استعمالېږي دغه سلور کلر نه ډېر زیات استفاده کیږي په خوا به دغه استعمالې اوس ده تقریبا اوس چې څومره پرنټر دی هغه هم په دې کلر په دې سلور کلرو کې راځي نو تاسو کوشش وکړئ کچېرې موږ کار کاو نو په دې باندې کلک په ار جی بی باندې مې ساتي په دې باندې نه استفاده کوي اوس بیا زمونږ سره پیج سایز ده اوس کچېرې پیج سایز کې تاسو غواړئ پوه شئ ڈائمینشنز دی زمونږ سره پدې کې لیٹر سائز زمونږ سره دا او لیٹر سائز دی لیگل سائز دی 4 سائز دی کوم سائزونه چې تاسو غواړئ اغنه کولای شئ چې فائدہ واخلئ کچېری تاسو نه غواړئ چې دغه د پانی سائز استعمال کینو تاسو کولای شئ چې خپل د خپل اغنه هم فائدہ واخلئ د ویټ او هایټ نه کولای شئ چې خپل فائدہ تر واخلئ چې ویټ ما څومره دی هایټ ما څومره دی انچ کې دی او ملی لیټرز کې د زمونږ سره او فیټ کې د زمونږ سره چې څه شي کې هم وي تاسو کولای شئ چې फायदा تر واخلئ زه اوس راځم عدالته کچېری غټ بینر جوړوي نو هغه کې زیاتره فیټ استعمالېږي او کچېری او ویزیټینګ کارت آی ډی کارت وغیرہ جوړوي هغه کې انچ استعمالېږي نو دغه شان ډېر استعمالېږي اوس کې تاسو په خپل عدالته نه ساز ور کوي زور کومه 3.5 د زما ویټ شه او هایټ ور کومه 2.5 میں ویٹ شو اور ہائٹ ورکم 2.5 دا زمونږ د ویزیټ کارت یو خپل سایز شو ریزولوشن تاسو سمایلی او کچری پټو شاپ وینو اغا خپل زمونږ سره تاسو کولای شئ چې ریزولوشن خپل ورته ورکې چې څومره هم ورکې د کولرا تقریبا 300 ریزولوشن دلته خپل موجودی او کده دینه هم تاسو ورته سایز زیاتوي نو بیا بس تاسو د فایل سایز لږ زیاتېږي او نور به ان شاء الله رزلټ به یغنه هم خکېږي او که تاسو کموئ نو دلته به د فایل سایز د تاسو څه شي کېږي دوستانو هغه به کمیږي نو دا زموږ سره د نیو پیج کارو په دې کې تاسو کا پروټریټ پیج غواړئ او کا لینډسکیپ پیج غواړئ هغه تاسو دلته نه انتخابوي شئ کچېرې مدل تخپل سایز نه ورکړي او که خپل سایز مو ورکړي دلته ویټ او هایټ بیا تاسو کولای شئ چې په خپل دغه کولرا په خپل ځان ته لینډسکیپ او پروټریټ جوړ کی بدل تر می چکلا اوکی کا اوس په مونږ ته نوې پیج په هغه سایز ویزیټینګ کارت سایز کې راوخلی دلته وګورئ ویټ موږ سره 3.5 دی او 2.5 هایټ دی اوس چې دلته ز په ریکټینګولر ټول باندې قلم کارو کم یاد کیبورډ نه F6 وای نو ډبل کلک په کم ګوره ماتا اٹومیټیکلی به یو کولای ډیزاین جوړ شي دلته می یو لیفت کلک وکړ کلر واخیست پوه شو نو تاسو کولای شئ چې دغه شانته یو کلر نه استفاده واخلئ کوم کلر تاسو ورکوئ ورې کوي مثال کې طور پر دلته راځم یو ویزیټینګ کارت هغه به ان شاء الله مخکې باقاعده کار درته پکوم یو کمانډ به درته تشریح کوم خو صرف هغه د سایز ولا یو خبره مې درته وکړه چې تاسو کولای شئ چې د دې نه کوم سټایل دلته بیا تاسو سره ملټیپل سټایلونه دي او سټایل دی سبسټریک سټایل دی هغه بیا مخکې ان شاء الله په خپل وار سره په خپل کار کوو نن د کولرا موږ سره د ورک سپیس کارو او د نیو پیج کارو چې نوې پیج به موږ څنګه راخلو دلته نه هم تاسو بل پیج هم ایډ کوئ شئ ځان سره که تاسو یو بل کار کې کوئ نو هغه هم کوئ شئ چې تاسو ځان سره یو بل پانه دلته نه ایډ کړئ او ویلکم سکرین خو سه الریډی تاسو سماو خو چې دا د موږ سره د ورک سپیس کارو د نن د پاره دغه درس کافی دی ان شاء الله که مرګ نو ژوندو
انشاءالله سبا و بیا موږ سره په سټنډرډ او پرمیټینګ کار او ټیپس مینیوز کې به اوسې کمانډونه کوو بیا به راځو په ټولز باندې به انشاءالله کار شروع کوو د بل در سره چې زه د ستاسو په خدمت کې حاضرېږم د خدای پامان په لوی الله مسپارم.